Bismillahir Rahmanir Rahim, the Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board, Peshawar, Jamaat Doom, Khwago Mashuman, Assalamu Alaikum. Padi Urdu class kitab tamanga har kale wayu, khushamdeed wayu. Padi video ki bata ustazo do Urdu kitab, the KPK Textbook Board, Peshawar, Lumbe chikam sabak te, aike nazam shamil le, aw nazam ke mung sarade hamdo. ٹھیک ده بچیا دا وری دار حمد او حمد ست ویلی شی حمد ها نظم ته ویلی شی پکم کی چې الله قدرتونه دا الله تعریفونه دا الله صفات ذکر کیږي هغه ته مونږ سوایو هغه ته مونږ وایو حمد او اخره کې پکې انسان خپل دعا وغوړي الله نه لګا دا وری دا دعا مصری تاسو وګوري په دې کې دعا غوښتل شوې ده ٹھیک شو او دې برکی د الله صفات ذکر کړی شوې دي دې ته مونږ وایو حمد هغه نظم چې کوم کې د الله تعریف او ثنا ذکر شوې وي د الله بړۍ پکې ذکر شوې وي هغې ته مونږ څه وایو بچیا حمد وایو راضي چې وي وایو حمد اللہ تو ہے رحمت والا نام ہے تیرا برکت والا دیتی ہے ہر چیز گواہی پاک ہے تیری ذات الہی پاک ہے تیری ذات الہی تو ہی مالک تو ہی رب ہے مولا تیری شان عجب ہے چاند اور سورج پھول اور تارے تو نے بنائے کتنے پیارے تو نے بنائے کتنے پیارے ہم کو سیدھی راہ دکھانا نیکی کے رستے پہ چلا ہمت دینا عزت دینا علم کی یا رب دولت دینا علم کی یا رب دولت دینا علم کی یا رب دولت دینا خواہ دادی حمد مونږ خوشوازی سره مونږ ویلو بچی انشاءالله بل ویډیو کې مونږ ستاسو د دې مشق وغیره دا ټول سیزونه به مونږ تاسو ته کوو مونږ سره اوسئ ښاد و آباد اوسئ تر دې دمه اجازت راکوئ الله حافظ